السلام علیکم دوستانو، امید ساتم ټول بخیر او د ژوند په موضوع کې به زما نوم محمد عمر خان دی او تاسو ته په خپل چینل کې هرکلی وایم. دوستانو څه ویډیوز ما پښتو لینګویج کې جوړ کړي وي او ډیر پښتنو دوستانو هغه خوښ کړي، نو ما غوښتلو چې دا هغه پښتنو دوستانو لپاره زه نن یو نوی ټاپک باندې ویډیو جوړ کړم او دا ټاپک دی د سایبر سکیورټي د کورس په حواله باندې. که څوک ایتیکل هیکینګ زده کول غواړي نو فری اف کاسټ پښتو لینګویج کې تاسو زده کولی شئ او د هغې لپاره زما یو دوست دی چې د هغه نوم هم عمر خان دی او تاسو د هغه چینل ته وزټ کولی شئ او د هغې چینل په ترو باندې پښتو لینګویج کې سایبر سکیورټي کورس حاصل کولی شئ او د هغې په باره کې نالج اخیستی شئ. نو که تاسو انټرسټډ وئ نو زه درته چینل سجیسټ کوم تاسو دې چینل ته راتلی شئ. سایبر ود عمر تاسو چې کله یوټیوب کې سرچ کوئ نو د هغې نه پس دا چینل دی دې باندې به کلیک وکړئ او دلته به راشئ. د دوست چې کوم دی د اوسه پورې دلته څه ویډیوز اپلوډ کړي دي او څه په فیوچر کې اپلوډ کوي، هم په دې ویډیوز به کلیک وکړئ او د هغې نه پس به تاسو چې ښکته راشئ نو دا د دې نه سایبر سکیورټي کم کورس دی او ایتیکل هیکینګ تاسو د دې نه سټارټ اخیستی شئ. د دې علاوه د لینکس په باره کې انفارمیشن ورکړي دي، دلته دا ټول ویډیوز دي، دا تاسو یو ویډیو په ترتیب باندې کتی شي او سایبر سکیورټي کورس په حواله باندې انفارمیشن دی چې نن اخیستی شي. امید ساتم چې دا ویډیو به ستاسو دپاره یو هیلپفل وي د هغه کسانو دپاره څوک چې سایبر سکیورټي کورس کې انټرسټډ وي نو دې چینل ته ضرور یو ځل وزټ وکړئ او د دې چینل په باره کې انفارمیشن حاصل کړئ او دلته چې کوم تاسو سایبر سکیورټي کورس دی د هغې په باره کې نالج اخیستی شئ. د دې علاوه دا د دوی د فیسبوک پیج دی، که څوک دې ته وزټ کول غواړي دلته دې ته وزټ وکړئ، صحیح ده. او دلته د دې چینل په باره کې څه ډیټیل ورکړي دي، دا لینکس وغیره تاسو یو ځل ضرور وزټ کړئ. نو ملاویږو په بل ویډیو کې د هغې پورې خپل ورور عمر خان اجازت ورکړئ. هر دی چې اوسئ ښاد اوسئ آباد اوسئ، د الله په امان.